دلته ورسره پرويز ورو زه پر کوم د اسمان ته ما احتجاج کړی دی وز د ملي اتل خو کوي او د ټول پښتون کام خو کوي وړاندې لوري ته ارمان خو لکه سی مشران چې څومره عمره را ده ته چا په ارمان باندې خبرې وکړي تقریبا دته ناست هر څوک له ارمان سره ولد وو هر چا له ارمان سره ناسته کړې ده هر څوک که اول نه وو په خبر د ارمان د مرګه بعد په ارمان خبر شو چې ارمان څه وو موږ چې کله چې د پښتون ژغورنې غورځنګ پیر شو ژیرو شو نو زه و ارمان چې دې ته راغلم ارمان وی دا کامی مبارزه دا سیاست کول بیا په یو غلام ریاست کې چې ته دا یو ریاست کې چې ته په غوږ کې دا غلام په هیڅ ځوان کوي دا دنیا سره کار نه دی او دا کله چې ته دا مبارزه کوي نو په دې کې هر سستا که زه ارمان ما ارمان دا سره منلی و چې زه خو به اوس که زه هم کته وي موږ چې کله له کوټې کلاسې پلاله ولاړو نو هغه ټیم ترټ زیات وو د دې ماماګانو د دې نورو خلکو د هغه نو بس موږ ولاړو کلاسې پلا ته نو هغه ټیم ما ارمان ته وویل ما یې کیسه خو خرابه ده خو مخته به څنګه یې که زه مخته شوم خو خیر وو که ته ولاړې نو بیا وایي دا کام زموږ دی د دې د کام د بقا دپاره ډېر خلک تللي دي ډېر ځوانان تللي دي ډېر مشران تللي دي ډېر سپېسلي خلک تللي دي نو دا د دې کام بقا چې ته دی دا قرباني غواړي او قرباني به هر څوک ورکوو موږ خو دا د دې کام قرباني داسې نه ورکوو موږ چې کوم سړی د دې کام په ننګ شهید شو هغه قرباني ورکړې ده او دا نور چې ژوندي دي تر هغه پورې د دوی قرباني په قرباني نه سمارل کړې تر څو چې دوی شهیدان شوي نه ول د وطن د دې خاورې په ناموس باندې چا وزري نه ول داسې نه ده کام د دې په دې تحریک کې بیا که به داسې جابر ریاست کې چې د ده د رزیسټنس کوي د دې د دلی پالیسي خلاف که ته ګړ سه یو قدم هم اخلي که د دې ریاست خلاف ته یو قدم هم اخلي ستا هغه قدم به په قربانۍ کې رشد کړي او بیا چې ته ځي بیا ته جیل نه وي په تا باندې اف آی آر کوي په تا باندې تشدد کوي او بیا شهادت ته راسي نو دا ستا هر له قدمه ونیسي بیا ستا تر شهادته پورې دا ټول د کام قرباني د دا کام په قرباني کې اصل کې چې ته د کام د پاره څه کوې زموږ کام تاسو ټولو ته معلومه ده مشرانو خبرې پر وکړي چې موږ په تکلیف کې یو غلامان یو د خلاصتیا لار مو په مبارزه کې د موږ په مبارزه کوو موږ به د دې کام د بقا د پاره به هر رنګه قرباني ورکوو او بیا مشران بیا وویل چې دا بیا موږ ټولو ته دا معلومه ده چې د کام بقا په څه کې ده او بیا هر مشر چې راتلی هغه دا خبره وار په وار وکړه چې په اتحاد او په اتفاق کې ده نو دا ارمان یو شعر دی وایي چې دغه ټولنه په تکلیف کې ده له ډېره وخته د یو نوي مسیحا د زېږېدو وخت ده نو دا ټولنه ته دا موږ نه مړه چې پښتون چې څومره زوړ تاریخ لري د دې پښتون چې کومه جغرافیه ده هغه له یو داسې معدنیاتو د جمالیاتو له یو داسې ښکلا ډکه ده چې دښمن مو نه یې لکوي د دې زموږ د جغرافیې د ښایستوالي وجه هم ده
او زموږ د پښتون د اتفاق ولکه د ساينچي خبره وکړه چې موږ یې هک ټیم وهل شروع کړي چې کله دا زموږ وطن پرمیان راوویشل نو تر دې نه مخه که موږ څه هم په ملکونو په وطنونو په دنیا باندې موږ د حکومتونه کړي ول هغه زموږ د اتفاق او د اتحاد لیاره وله موږ اتفاق او اتحاد وکړه د پښتني پښتنه خاوره کې به که په هر کونج باندې پښتون پروت وي نو هغه به یو اواز به یوه خبره بیوه او اوس چې کوم د ارمان له برګه له مرګه بعد چې کومه دا څلوېښت ورځې وسوي او چې زه کوم ورته ګورم که لر او بر افغان دي او بیا که پښتانه چیرې په دنیا په هر کونج کې وي هغو به هغه یوه خبره ده اوس د کام د بقا د کام د ننګ او د ناموس په دې دغه کې ولیار دي د کام د بقا خبره کوي هغه که په بهر ملکونو کې دي که په بره پښتونخوا کې دي بیا که دلته په پاکستان کې چې کوم پښتانه دي نو دا ټول د خپل د ژوند د بقا دپاره راوتلي دي ما هر زه هر وخت دا خبر کوم چې مړي خو نه راژوندي کړي خو په کار دي چې اوس موږ دا چې کوم له موږ سره راژوندي سرونه دي او دا ټول د کار سرونه دي په دې ټول دا ټول هر هر کس د ارمان کار کولی شي هر کس هغه جذبه لري چې د ارمان په لاره باندې روان شي د ارمان چې کوم ارمانونه دي هغه تقریبا د دې ناستو خلکو د هر چا هغه ارمان دی او هر پښتون چې ځان ته پښتون وایي هغه به دا ارمان وي چې په دې وطن کې سوله راشي د دې ناستو هر پښتون به دا ارمان وي چې نور موږ د نور بچي نه شي اعتماد په دې دلته ناسته هر پښتون چې که دلته ناست دي که هر چیرې پښتون یادوي هغه به دا خواهش وي دا بې ارمان وي چې نور د زموږ په وطن کې نور شهیدان نه اوسي او خدای دې مشرانو خبرې وکړي چې داسې ارمان و زه هم یایم مشرانو هم دا ولیدي موږ ټول پښتون کام په دې خبرې وو چې ارمان اولنی شهید نه دی او دا یوه دعا کوای شو او دا په دې په د دې خبرې په دغه باندې موږ په مخ کار کولی شو منظمه کیدلی شو اتفاق او اتحاد کولی شو راپورته کیدلی شو چې موږ ارمان د دې خاورې اخري شهید وګرځو نور موږ په دې خاوره نور شهیدان نه کو پیدا موږ نور ګرڅه د دې جوګه نه یو پاتې چې پر دې خاوره د بیا نور شهیدان اوسي لکه د ارمان موږ ته د دې په دې خاوره کې چې کله دلته چې چیرې چې موږ اوسو موږ په تکلیف کې یو نو موږ ته د مسیحا ضرورت دی نو پکار دی چې هر یو نور مسیحا موږ پیدا کړو موږ داسې پوهان داسې مبارزان سیاسي پوهان دا لشوران موږ په دې معاشره کې زیات سي چې دا کام له دې بدمرغۍ راوګوري نو موږ په دې کې د دې اوس موږ نه یو ورته تیار که موږ پروفیسران لرو که دانشوران لرو که پوهان لرو موږ د هغه د سر بقا غواړو ولې یې غواړو ولې چې موږ په دې پروفیسرانو په دې دانشورانو په دې پوهانو موږ د کام بقا کوو موږ د کام د دې د کام د وګړو سرونه په حفاظت کوو نو چې کله په ستا په کام کې له تا سره دانشور سیاسي پوهه پروفیسر او لکچرر او داسې نور پوهان له تا سره نه وي نو دا ټولنه پر مخ نه شي تلی موږ به هم دغه رنګه بیا غلامان پاتې یو ستاسو نور وخت نه اخلم مشرانو تاسو ته خبرې وکړي خو دا د ارمان خو چې کوم شعرونه دي ارمان چې کله ژوندی و نو د ده ژوندي شعر او شاعري و دغه وه ما ورته وي چې ته دا خپلې غزلې دا چاپ کړه خوندي به سي کتاب به ده وي چې زه داسې نه کوم او که ته دغه کوې نو بیا به دا کتاب ته ماله راچاپ کړي او دا چې کوم شیان پراته دي دا به ما تا ته ژوندی ساتي نو هغه ټیم خو چې ارمان دا خو ښکاره خبره ده چې څوک زموږ په مابین کې موږ ته د هغه قدر نه وي چې دا انسان څومره قدرمند دی خو چې ولاړ شي بیا یې موږ ته د ډېر قدر شي راپیدا شي چې واقعي دا قدرمند او بیا یې هر هغه خبر چې کوم دوی په ژوند باندې کړي وي هغه چې کله دوی نه وي نو بیا انسان ته محسوسېږي چې دا واقعي دا رښتیا وه او د ارمان هم اوس موږ شعرونه اورو هم لکه د ده دا خبره وه چې زه به ژوندی یم هغه د دی په خپلو شعرو کې دی په د زه په چې کوم د خبرې کړي دي په هغو کې دی نو زه دا ما هلته کلاس پلاکیم دا هغه وکړي چې ارمان چې کوم دا شعر دی وایي چې لالا زما د بچو غم په خورې که نه راغلمه زم پرې کوم د ازغن تار ما احتجاج کړی دی نو ما هلته هم تا وویل چې وایو چې ارمان د دې کام بچی و او بیا ارمان هېڅکله هم په دې شعر کې دا
چری هم دا خبره نه ده کړې چې د ارمان درې لونی د مینا او استا هیله چې خې داسې نه ده. ارمان د دې کام خبره کول، د دې اولس خبره کول، نو په دې کام په دې اولس کې چې څومره هم بچی دي، څومره هم بچی چې یتیمان شوي دي، په دې پښتني خاوره چې څومره هم بچی اوسي، د دې ټولو بچو غم به کوي او تاسو به کوي. چې څومره ژوندي خلک دي هغه به د دې د بچو غم کوي، او بیا به موږ د دې دغه به دې ته به مبارزه هم کوو. خو ما دا شعر هلته هم په دې وویل، دلته هم په دې چې د ارمان له دې شعر څه چې زما د بچو غم به کوي، د دې دا بیخي مطلب نه و چې ته به د مینه او استا او د هیله غم کوې، ته به د دې د ټول کام د بچو غم کوې. هر دلته په دې کام کې هر بچی و پلار ته اړتیا لري، و ورور ته اړتیا لري، و زوی ته اړتیا لري. موږ به نور رایو کژو، نور به منظمه کژو، او تاسو ته هم دا معلومه ده چې موږ به کا په څه کې ده. نو بس خالی د پورته کېدو وخت دی. تاسو ټولو ته معلومه ده چې زموږ به کا په متحد کېدو کې ده، په یو کېدو کې ده، په منظمه پاتې کېدو کې ده. دا موږ ټولو ته معلومه ده. اوس خبره څه ده؟ خبره دا ده چې په دې خبره عمل کول دي. پر دې لاره به ځو، په دې خبره به عمل کوو. دا کومې خبرې چې وسوې دا به پر ځان باندې عملي کوو. بیا د دې کام، د دې خاورې، د دې ولس باکا کژې کړو، بیا به هم داسې شهیدان ورکوو او موږ به ورته ناست یو. مننه. ملګرو نن د تعزیتي سیمینار کلابونه دي، هغه به پیښو او هغه موږ دلته د خیرات